د خیبر پښتونخوا په کورم ایجنسی کې د تګ راتګ لپاره لارې بندې دي. د خوړو درملو کمښت خلک له کړاوونو سره مخ کړي دي. په کورمه کې دوامداره فرقه یي نښته ګڼه مرګ ژوبله هم لري. د سیمې خلکو د لاریونونو په ترڅ کې د پاکستان له حکومته په ځلونو د دې جګړې د پای ته رسېدو غوښتنه کړې، خو حکومت په بې غورنۍ تورنېږي. په کورمه کې څه روان دي؟ د جګړو اصلي لامل څه دی؟ نن یې په سپړنه کې سپړو. سلامونه، وخت مو په خیر. زه روحلامین یازایم. کورمه کې د نښتو پای ته رسېدلو لپاره هڅې شوي، ولې د نښتو مخنیوی نه ده شوی؟ په همدې اړه د نجیب پاسون راپور ګورو. د خیبر پښتونخوا په کورمه کې فرقه ایزې شخړې، هغه چې له اوږدې مودې راهیسې په دې سیمه کې روانې دي. دغو شخړو له تیرو څو میاشتو راهیسې زور اخیستی چې له امله یې د سیمې لسګونه ځایي خلک وژل شوي او ګڼ شمېر نور ټپیان دي. د کورمې چارواکو په خبره د دغو پیښو له امله د سیمې ټولې د تګ راتګ لارې بندې شوي تر څو د نورو ناوړو پیښو مخه ونیسي. همداراز د یادې سیمې اوسیدونکو ویلي د لارو بندېدو له امله په سیمه کې د خوړو او درملو کمښت په روغتونونو کې ناروغان له ناوړه برخلیک سره مخ کړي. د دوی په خبره د درملو د کمی له امله تر دې دمه یوه ماشوم سا ورکړې. ډېر داسې کلي دي لکه بشراک سې، هغه دي کې نه خوراک موادي مواد ورتلل شي، نه داسې هلته خلک هغه ورډال شي، دوایانې ورډال شي. په ورته وخت کې بیا د لارو بندېدو او د درملو کمښت په غبرګون کې د کورمې خلکو لاریون کړی او له حکومته یې غوښتي تر څو د دغو خونړیو نښتو مخنیوي دپاره ګامونه پورته کړي. د دوی په خبره په کورمه کې د شیعه او سنی ترمنځ دغه وژنې چې فرقه ایزه بڼه یې خپله کړې، ځایي حکومت یې په مخنیوي کې پاتې راغلی. اعتراض کوونکو له چارواکو غوښتي د دې پر ځای چې یوازې د دغو نښتو ننداره وکړي، باید مخنیوي لپاره کاکړ کسان د قانون منګلو ته وسپاري او په سیمه کې د امن راوستلو لپاره هڅې وکړي. که څه هم د سیمې قبایلو او حکومت ترمنځ د مذاکراتو او جرګې هڅې څو ځله شوي، خو بیا هم دا تاوتریخوالی نه دی کم شوی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین تیره میاشت په کورمه کې یوې جلسې ته ویلي وو په دغه سیمه کې د جګړې مخنیوي لپاره چارواکي خپل مسؤلیت نه ترسره کوي او نه هم بل چا ته اجازه ورکوي چې د روغې جوړې لپاره هڅې وکړي. زه لا کورم هر میاشت لاسونه پورته کوي، وینې تویږي او په وینو پسې بلها اوښکې تویږي. بلها مند یې نن هم نشي هېرولی چې څنګه په وینو کې سره لاسونه د دوی مخې ته کېښودلي وو. کورمه چې د خیبر پښتونخوا ایالت د کوهاټ اړوند یوه ولسوالۍ ده، اکثریت اوسیدونکي پښتانه دي او له مذهبي اړخه پر شیعه او سنی ډلو ویشل شوي. په دغه سیمه کې له کلونو راهیسې د ځمکې ملکیت پر سر د سنیانو او شیعهګانو ترمنځ خپلمنځۍ نښتې رامنځته کیږي چې وروسته فرقه یي بڼه خپلوي. تر دې دمه د دې شخړو د مخنیوي لپاره حکومتي هڅې او د ځایي مخورو جرګې او مرکې ناکامه شوي. د نن په سپړنه کې راسره میلمانه دي آزاد خبریال محمد سلیم، د پاړچنار قومي مشر عطاالله خان او د سیمیزو چارو شنونکی رحیم ناصر. درې واړو درنو میلمنو تاسو ته ښه راغلاست وایم. ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله. ملک صاحب، راځو پیل کې تاسې ته. چون تاسې خپله هماغه سیمه کې یاستئ، پاړچنار کې یاستئ، کورمې ایجنسۍ کې څه کیسه روانه ده؟ ډېره ډېره مننه جی، زه تاسو ډېر مشکور یم روحلانی عزیز صاحب. ټول نه غټه خبره خو دا دی چې دلته یې وړو وړو خبرونه لکه د کوم د شوې رګبي دي، رضی رګبي دي، هغوی نه کومه دی یو تنازع جوړېږي او هغه دپاره حکومت لینډ کمیشن نه مقرر کړی وو او هغه باوجود هغه لینډ کمیشن باوجود متحد اوسه پورې هغه باندې کار ونه شو. هغه رضایو نه د فرقواریت تنازع جوړېږي
او دویمه خبره غټه حکومت دی هغه دغه دی چې دا تنازی حکومت دی ممبر او محراب ته ورسیږي او ممبر او محراب نه غلط ریپرزنټیشن کیږي هغه وجه نه حکومت دی دا ټولې مسلې جوړیږي او دریمه چې کومه غټه وجه دی هغه دی د دغه ځای کې موجودې غټې غټې اسلحې توپک لنچر موټر او داسې نورې کومې غټې غټې اسلحې دي هغه موجودګي دی بارود دي د هغه وجه نه هر میاشتې داسې فساد جوړیږي او د غټه څلورمه کومه وجه دی چې هغه دی سوشل میډیا ته اخ کې مختلفو د کوم اصحاب کرام دي یا هغه دي هغه د پورې هغه د کنزل کیږي او هغوی مخنیوی نه کیږي او پنځمه څوکمه غټه وجه دی هغه دی چې دغه ځای کې چونکې نظام بدل شو ایف سی آر نظام نه د خبره کومرې ضلعي حکومتو ته لوړه عدلتو ته لوړه نو هغه وجه نه د بیلنس خراب شولو او د ټول د دې علاقې د کوم نظام وو هغه بالکل خراب شولو د پاره چنار د سیمې کومې کیمیسټري دی کومه کیمیا دی هغه د نورو قبایلي علاقو نه بالکل مختلفه دی په نورو قبایلي علاقو کې خو مداویل شو تر هلته داسې ترخګري وي څه خلک وي چې هغه به حکومت چیلنج کوي خو دلته ټول وایلیشن چې کومه دی هغه د دوو قبیلو د دوو فرقو منځ کې دی د شیعه او سنی هغه مختلفو ولې ولې دغه نښته پیدا شوې هغه اصلي سرچینه اصلي منبع چیرته ده چې مثلا د دوی ترمنځ د دې سبب شوی چې دوی په خپلو کې سره ونښلي ځکه دواړه پښتانه دي دواړه د یوې ژبې ویونکي دي بیا ولې سره نښته کوي زه جی خبر به دا وکړم چې دا اوس دوی پښتانه نه دي پاتې دا پښتانه په دې نه دي پاتې چې پښتون خپل روایات لري خپل یو اصول لري پرنسپلز لري دوی نه جی آر څه هغه په ویر شوي دي دوی صرف او صرف اوس فرقو کې مبتلا دي او غټه خبره جی دا غره چې تاسو جی کده تور مخکې وړاندې وخت شوي مخکې خو به جی د ښځو د بچیو ډېر عزت کېدل او جنګونو کې به ریسپیکټ وو جنګونو به خپل یو لیول اصول وو خو اوس هغه اصول ټوټل خلکو پویر کړي دي د تور مخکې چې کوم مقبل وو د کومه ګاډۍ وډرسېدل وو اخ کې شپې ښځو سره کوم ظلم شوی دی حکومت بدردې سره هغه زنانه قتل شوي دي بچی قتل شوي دي نو دا د پښتون روایت خو بالکل نه دي پښتو خو ډېره غټه خبره ده او غټه خبره جی دا ده تاسو خبره وکړه پښتون دا د پښتون پر روایاتو باندې فیصلې نه کیږي که چېرې د پښتون پر روایاتو باندې فیصلې کیږي نو هغه به ډېرې مهمې وي او ډېرې به مضبوطې وي خو دا د فیصلې همیشه د موږ مذهب په نظیر کوو د مذهب په چشمو باندې کوو نو ځکه دا شایي ډېر وخت پورې رسیږي نه که چېرې موږ پښتنه وای مضبوط وای او موږ خپلې خبرې د خپل لنجې د پانی پټی لنجې ممبر او محراب ته نه رسولې او ممبر او محراب نه له سپیکر نه غلط غره نه کیدل او دا به جی به ایت کړ ملک صاحب تاسو تبیر تم راګرزو په دې باندې خبرې وکړو چې ولې چې پښتانه دی بیا ولې هغه د پښتنو په طریقه باندې خپل مشکل نه حل کوي خغله ناصر تاسو تم خره اغلاس و امرازي له تاسو غوړم چې کلو نه کیږي دلته د فرقې نه خطر وانی دی لامل څه ده مننه نیازی صاحب کور ودان اصل کې شاته موږ وګورو تاریخ کې دا لنونه سو اویاز مطلب هغه څوک څوک د مزبر رجانت کم جرمن زیاولا کرا شروع کو د افغان جهاد کې هغه مجواتو بیا بنونه سو شپږ نیوي کې سي اول ځل د تخلق سره وښنه تل بنگشول او توریانو کې سنی او شیعه مطلب یو نو مینو راته ټول پښتانه د دانست چې هغه سنی او یا شیعه او یو جنگ سره وښو دا کوم سي بوشرش خاو دغه دغه ځای ډیر خلک ولاړو هغه خاص کر شیعگان هغه سملاړو مطلب اوس موږ مطلب نو مور کو سر مطلب شیعه نو مور هغه خلک ولاړو داس مې کې دایو شاملات نو لډی را وخت بعد بیا سي دغه خلک راتلو چې موږ مطلب خپل اوس موږ ته زو ورو را اوس مې کې دغه خلک نو مور کولې په اوس موږ کولا وجه جي اختلافات سره له یو خوادای سره له دوی ما باندې کې جنگ شروع شو او غټ جنگ سي اول زم سي سوې ده هغه مطلب یو خوشبوژنی وکي وسو بیا په 2011 بیا تر 2011 پورې جام وسو د ملک صاحب ناس ته خبر ده شکم مو بیش تقریبا 200 کسان مړ شو او تر شپږ زره زیات خلک په دې کې ټپیان شول وجه دا شی و چې هغه خپل مزکو باندې په زمکو باندې دوی یو جوړ نسر جوړېدل او په جرګې سره وکړه جرګې له پاسه بیا دوی جنگ سره وکړو په دې کې به ډیر داس خلک لاسونه ول چې هغه نه غوښتل کړ مطلب دې ریاستي استخباراتي ادارې به وي نور خلکو به داس لاس پکې والای سب مطلب طالبانو له خوا به څه کیسه واسه نور مطلب لاسونه پکې ورسی
نو هغه راوځي چې دا رنگ یې واخیستای دي زمکو مسله او خلکو دا رنگ ورکو ساته مذهبي رنگ یې ورکو چې مطلب غوا د شیعه او د سنی مطلب دلته شخړه ده سره لکه دا نست دواړه کتوري دی کم بنگش دی کتری منگل دی کنور مقبل دی دا ټول نه پښتانه دي خو دوی د مذهبي رنگ ورکو ځکه اوس نن دا رنگ صورتیال ده که تا ته یاد وي دا اوس یې حسن نصرالله چې مړ کو په او کې د حزب الله مشر چې کوم ورکو یقین وکړ په کورم کې ما ته ملګرو ویل چې خلکو تر ډزې کولې له خوشحالۍ چې هغه کوم خلک ول چې مطلب دوی ځان ته سنیان وایي دومره مطلب دا مذهبي اختلافات کښې اوس ورکړی د کوم طریقه چې د سعودي عرب او د ایران مطلب یو ثقافتي مسله وه تاریخي مسله وه نن یې مذهبي مسلې د هغه کښ سره ورکړو همدغسې مسله دلته د پښتنو شعوري طور باندې د مذهب خواته بوځي. ښاغلی ناصر دغه تاسو له خبرو معلومیږي چې دغه نښته یوازې د دغه قومونو ترمنځ نه ده نو شاته نور خلک ولاړ دي شاته خپل ملاتړ لري ګوره اصل کې وجه دا شی ده چې دا ملک صاحب هم خبر ده دي پاڼه چنار کې دوسې مطلب پاڼه چنار چې ستا افغانستان خواته وګوري یوې خواته خرلاسي یا خرلاسي ورته وایي بلې خواته تریمنګل تریمنګل چې دا هغه مطلب شنه علاقه ده او دا خرلاسي څه دا مطلب وچه علاقه ده ډګر ده د ستراتیژیک ډېر زیات سیګنیفیکنس ده او په پاڼه چنار کې فورمه کې تر ننه پورې ملټري اپریشن نه ده سوی نو اوس دغه وجوهات هم جوړېږي چې دلته ملټري اپریشن وسي او دوی دغه ځای کې خلک راسي هغه غواړي چې اوس که دلته یوه علاقه ده ډوګر ورته وایي په دې ډوګر کې د دنیا جان وسلې پرتې دي هر رنګه وسله چې ته غواړې خلک یې دلته تا ته درکوي په دې باندې ریاست دې سم نه وایي نو ځکه مطلب موږ په ریاستي استخباراتي ادارو ته او هلته اف سي ته ګوته نیسو چې ګوادا تاسې خلک یاست چې دا پښتانه په خپل مابند کې د شیعه او د سني په نامه سره جنګ وي او د دنیا جان وسلې ورته روانې دي دا په شپږ سپتمبر باندې چې کوم جنګ وشو په بشره باندې چې کوم ګولې سره راکټ لانچران سره تسکو په دې باندې سل مارټر ګولۍ صرف په دا بوشره ښار شاوخوا ولیدلې د یوه مارټر ګولۍ قیمت 50,000 ده نو چې سل مارټر ګولۍ شوې دا 50,000,000 خو صرف مارټر ګولۍ دوی تیز کړې دا پیسې څوک ورکوي دا خلک ولې نه مننه ښاغلی ناصر هو دې ته به بیرته راګرځو چې ځکه اکثره جنگونه چې کېږي درنې وسلې پکې استفاده کېږي چې دوی له کومه کوي ډېره مننه تاسو ته بېرته راګرځو ښاغلی محمد سلیم تاسو ته هم خدای خلاص وایم تاسو چون همالته په سیمه کې یاست د سیمې خبریال یاست فعلاً چې موږ به تاسو سره غږېږو فعلاً وضعیت څه ده ویل کېږي چې لارې بندې شوي حتی خلکو ته دارو درمل نه رسېږي په روغتیایي مرکزونو کې د ناروغانو وضعیت خراب دی بالکل نیازی صاحب تاسو ډېره ډېره مننه چې موږ ته دلته دعوت راکړو اصل کې د کومه د ټولې د کورمې د وضعیت ټول نه لویه ستونزه څه دی هغه جوړه کړې دی نن سبا سوشل میډیا په سوشل میډیا باندې کوم دروغ چلیږي دا بالکل دا قطن غلط دی ویلې چې زه د دغې علاقې صحافي یم او زه د دغې علاقې یو لیدونکی کتونکی اوریدونکی کس یم دا غلطه دی روډ چا نه دی بند کړی روډ چا نه دی بند کړی په 12 اکتوبر باندې کومه ملک صاحب هم د دې ذکر وکړو وکیې زه په 12 اکتوبر باندې کومه وکیه وشوله هغه کې 15 کسان بې ګناه شهیدان چې هغه کې زنانه هم وې او وړه نابالغ ماشومان هم وو هغه یې پکې شهیدان کړلو بقاعده یو پراپر یو تنظیم یو د او د یو د جنډې سکوم د مشرانو حکم په لاندې باندې هغه زنانه شهیدانې کړلې شولې چې هغه غزګړي مقبل ته تللې وې واپسي کې په هغو باندې برید ورشو خونړی برید پوه شو چې هغه کې 14 کسان په ټک په ټکه باندې هغه شهیدان شو نو اصل خبره دا دی چې د علاقې مشرانو په مارټین کې زه جرګه کې موجود وم ورته ویل چې نه روډ باندې نه مو دلته علاقې کې وضعیت خرابول غواړو څه اوس د پاچنار خلک هغه خلک نه رسي هغه مین واجه دا دی چې هغه ډرېږي نو حکومت خو دا شی نشي کولای چې دو خلکو ته یوې وکاستا پروټکشن ویر کی او داغه د ډون ډیسټریکټ علاقو ته د لاندې حکومت زمونږه ضلع دی او ته بوزي او غټه بل غټه خبره اصل کې داغه دی چې دا حکومت د شیا سنی ته هغه دی دا جګړې دی دا شروع کوم ځای نشولې
اصل مو هغه بیخ ته تک مو ته پکار دی خو اصل اصلا ملک صاحب د ما وطن او د دوی هغه ریشه کوم زین څخه اخلي ولې دغه نخت پیل شو تاسو د سوشل میډیا یا د ټولنیز رسنیو یادونه وکړه دا ټولنیز رسنیو خو ډیر کم وخت کیږي چې پیدا شوی دی په افغانستان او په پاکستان څاو کې به خلک ورنه استفاده کوي فکر نه کوي چې کیسه لدی مخکې و بالکل بالکل جی ما ملک صاحب ناشته د ماډر نشته جان پہچان والا دی اصل کی مملا کا ډیر په تاریخ کی زون او دا ډیر غټ ټیمه خلی خو شارټ کټ د دې په 81 کې په پرچنار تا د مو څه کسان لاړو په واپسی کې دوور باندې اٹیک وکړو اکه 17 کسان شهیدون شو نو ورو دغه سلسله روانه شو د ترنن د درویز 2023 د نن دخته راغله اصل وجهات د دادی په کورمه کې په پراچنار ایریا کې حکومت د غیر ملکی تنظیمونه دي په دو په خلاف اوسه پورې اپریشن نه دی شوه اصل کې پکار دادی چې په دو په خلاف اپریشن ورشي دي کې زیانی بنشتا دي کې فاطمی نشتا دي کې مهدی ملیشا شتا دي کې د نور خلق شتا دا په قاعده دی پاکستان حکومت ریټي چیلنج کړي دي دغه خلکو زکات دو اغه ځکه خپل منمنی کوي دوسر خپل اصلي دي چې هغه مختلف وختونو کې رغلي دي خاص کر چې کله امریکا په افغانستان کې موجوده و اغه وخت کې هغه بډر خلاص وو په هغه بډر باندې د حکومت هیڅ گرفت نه وو نو هغه وخت کې ډېری غټي اصلي رغلي دي دلته کې یخي شوی دي هغه په معصوم خلکو باندې استعماليږي په 2002 کې د لخکری شروع کړلې د لخکر لوغلو 15 په تکلی دو وسی زولو د معصوم خلق هغه کې په شپږ زره کسان سو دغه د ریکارډ خبره څه دغه دو شهیدان کړی دي او ولکه نه زیات دغه زخمیانو اندسه درې در نیم لک خلق دا ډیسپلی شي دي ملک صاحب دې کې په خپل په دغه ډیسپلیس خلکو کې دغه متاثرینو کې په خپل دی موجود دی او نن سبا دی خغل محمد سلیم پښتنه دا چې داز ویل کېږي چې دغه نخته تر ډیره پورې لومړی سره چې پیل شوی د زمکو په سر دا نخته وي خو وروسته بیا مذهبي رنگ ورکړ شو ولې مذهبي رنگ ورکړ شو جی بالکل تاسو خبره ټیک دی چې اول اصل کې دا شاید دی مذهبي طرف ته نه و د زمکو شخړې وي د دزبکو شخړې خو اغه نه ورسته د ماته تویل څه د سوشل میډیا د غلط استعمال د وجنه دتا یو بل کې سم ترنګ ویر کړل شو څه اغه د مو د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د ګران صحابه او په شان کې ګستاخیانی شروع شولې اردوا طرفانه د سی الفاظ استعمال شو څه اغه کې خلکو د نور خلکو هم د ولسونو اغه جذبات راو پر اولو په دې باندې د جنگ شروع شو اوس ټیم کې په دغ ځای کې په شل منټ کم یو لس بجې دي ته اوس هم د ماته اطلاع دار اغلا څه په مرچو ته خلک لوړو مختلف علاقو ته او هغه اغه نه لشکر کشي کوي د پرچنار خلک هغه کې مختلف د غیر ملکی د ایران تربیت محمد سلیم تاسو ول چې اوس هم خلک ګوته په ماشه دي روان دي سنگرونه جوړې د جنگ لپاره چمتواله نیسی کومه ډله سوق دي دغه کسان دا خو اصل کې نیازی صاحب دا خو کمی خلک دي په ټوله علاقه کې د دوت پرچنار طرفنا کته وګوري ته تاریخ راوړوي ته سفیر راوړوي هغه به ته وګوري چې د مونږ لوکل خلک شهیدان شوي دي د دو په علاقو کې چې کوم مړي شوي دي هغه غیر علاقو خلک دي په هغه کې د گلګت خلک شته هغه کې د هنګو خلک شته هغه کې د کراچۍ خلک مړ دي چې هغه جګړو ته دلته بقاعده پراپر طریقې سره رغلي هغه په شام کې په ایران کې په عراق کې ټرین شوي دي هغه خلک رغلي دلته کې جنگيږي بقاعده یو علاقه د نیازی صاحب څخه بغته بلشخیل وای اغه نه پورته بالکل د حکومت ریټ نشته دی حکومت ریټ نشته دا حکومت منی نه د پاکستان بیرغ نه منی نو لہذا څه څو پرې زما دا خپل اپینین دی څه څو پرې په دغه علاقې کې پرچنار کې په غټه سطح باندې د اپریشن فوجي عملیات نه وشوي د غټي اصلاحي نه رټولي کړي شوي ور پرې په کورمې کې امن او امان دا ناممکن خبره ده بیرته تاسو ته راګرځو ډیره مننه ملک صاحب همدا اوس موږ تاسو سره خبرې کوو خاغلی سلیم یادونه وکړه چې همدا اوس هم خلک چمتواله نیسي دواړه خواوې چمتواله نیسي چې سره یو ځل بیا ګوته په ماشه شي
ستاسو معلومات څه دي د اوس په سیمه کې وضعیت څه ده؟ نو سیمه څنګه چې سلیم صاحب خبره وکړه چې یاره مطلب درې چې داسې څه نن کوم خبرونه راغلل چې داسې په زوره باندې لکه روډ کوم مین شهره دی هغه بند نه دی نه د مشرانو طرف نه داسې څه بندش اعلان شوی دی نه د ګورنمنټ طرف نه څه بندش اعلان شوی دی نه عوامي لید دی روډ باندې دی روډ کلاو دی خو د ډارې او د ویرې وجې نه پاره چې نار نه او د نورو سیمو نه خلکو کوم مرکزي لاري دي هغوی په باندې تګ راتګ خلک نه کوي نو دا وجه دغه ریته مقبل واقعیا و شو او ډیره غټه واقعیا و کی خدای زنه نه ډیر به تر دې سم ریډیکل نشولی بچی انده سي نور مشومان او سړی مړ کړل شول نو په پاره چینار ګم دنه کوم څنګه د تب کی دغه دا محسوس ای او افسوس خبره دا غره ته کوم د مری موحده شوی دی د مری موحده په تسلسل کې نوري موحده شوی دی او امپلیمنټیشن په کور دغه عملی شي دلته دوه تنظیمونه دي میجر تغه خپل عوام متایت لیډینګ کوي او انجمن حسینیه دی بل انجمن فاروقیه دی او دا خبره د انجمن فاروقیه خو 2007 نه بعد وخت پورې غیر فعال او مختلفو کمیټو علی زلی کولی او د یو کال بکل کیږي ته انجمن فاروقیه هم فعال شوی دی او خپل مختلفو خلکو سره علی زلی کوي مشرانو سره او د توګه مکی جی او سی په آفس کې میټینګ وشو جرګه وشو نتی شروع کړي تاغه متره اختارې د امن بهاله پورې خپل کوشش کوي او دینه علاوه حکومتې زبدا وایم چې د انجمنې وجودنی کوم مرکزی کسان دي هغه د ممبر او محراب نه لغو ته کې غلط کوم میسج دي دي هغه راځي کله کله تیرا مړکم وټکم وخی جام او تبعی وکم او لارې په زور خپل سوم لارې ملک صاحب تاسو ته سوزلی تاسو ته د ممبر او د محراب خبره وکړه ولی ممبر او محراب ته دغه خبره رسیدلې چار سوال دا او فکر کوي چې اوس اوس یو شمیر کسان غواړي چې لمدین امه څخه ګټه پورته کړي په کور مې کیږي په پرچینار پر سیمه کې د وزاو ایم جی ته ټوټل د مولا ډومینیشن دی د مولا حکومت مذهبي قوتونه دي هغه مکمل جی پنجی خخي کړي دي مکمل پنجی کې خخي دي ممبر او محراب نه ټوټل وایلیشن آی جوړیږي د لارډ سپیکر کوم دی هغه غلط استعماله کیږي اختاره دا شاید څو پرې بند نشي جی څو پرې ته دي شي باندې په بندي ونه لګيږي د د آرمی پبلک سکول وکینه بعد د قومي سلامتی پونس قومي سلامتی پرې یو بل پر شولو اخی د لارډ سپیکر اکټا موجود دی اخی د 24 نقاط دي کا هغه قومي سلامتی بل چې کومه دی امپلیمنٹ شي په کورمه جن صاحب باندې نو زه د ایم ته هیڅ قسم پیښه به مو ونه شو نن خو ځکه سم دواړه خو بل ممبر او محراب څخه ګټه پورته کوي کنه وازی واخوا یاره مو خو زه دا وایم چې لګي و سایډ نه لګ دی وایلیشن ضرورت کیږي اختارې مو اړ جمعې ورځې کې شوت ماته لري ته ګډ میسج نه راځي هغه ګډ میسج ځکه نه راځي ته زبدا صفو سترا الفاظ کې وایم ته زبغه عوام تا وایم زب خپل د کوم پارچینار سیم خلک دي برې کرمي خلک سیمي خلک دي زبدا ټول تا وایم ته خدای د پوره دا خپل د کوم کسان ته مو د مدورت متای ته یو ممبر او محراب کې یو سړی متوی لور دی تاغه متای ته کور مې کې ویني ته لولي خبرې کوي ویني ته ولي خبرې کوي لکه خر په ولي خبرې کوي نو دا بالکل اف میسج نه دی تبل شیډ نه کیږي ته نورې لکونه متای ته خو میسج نه شي نو زه به دا وایم ته د کور مې جن سه پورا د کوزې له کورم پورا خبره نه دی هغه خو نوست خپل خپل ځای کې خپل خپل کوټو کې نوست کوم غریبان خلک دي کوم خځې دي کوم بچي دي څوک یتیمان شول خځې کونډې شولې میاندې بورې شولې نو خیر کله پوری به دوینې تلی بل یو خبره ملک صاحب چې زه غواړم دلته مطرح کوم غدان شي اکثره وخت د پښتنو په سیمو کې چې کله ستونزې را مخته کیږي پښتانه مشران را مخته کیږي جرګه کیږي سره کینی تاسو هم د یو قومي مشر په حیث هڅه کړي کوخخ مو کړي قومي ناس مو کړي جرګی موکړی جرګی جیوانه د خویم ته د 2007 نه بعد خو به کم اس کم ته 2.5-300 جرګی خبشي ویږي دنه به زیات شي کم بنه نتیجه ولا نه دا ور کړه نتیجه ځکه نه کیږي ته یو خو غټه خبره دارې چې 2018 پورې مطلب ته د اف سی آر قانون وو اف سی آر قانون کې دا غو ته کوم طرف نه به وایلیشن وکونه هغه حدود ذمہ داري کې به خلک ونیول پولیټیکل ایجنټ
و جیش ولو زلی حکومتونه هغه جنا کله هغه بدل شو نظام بدل شولو نو هغه بیلنس خراب شولو اوس کوشش کی دی سکیورټی فورسز نورا نورا تیر ستر کی سوی چې دا بیلنس برابر شي خو هغه پوره یو ټایم بلګیږي هغه سی اکدم نکیږي خود ویم خبردارې ته مون نن کا کینو په جرګو کې مخکې به مو پښتنه کې نشتو په جرګو کې مو په پښتون په حیثیت کې نشتو نن مو د مذهب په حیثیت کې نو جرګو کې نو کله ته څو پورې ته ما سره مخامخ فریق ته مذهب پوره کینی زما ورته مذهب پوره کینم د سوچ او فکر یې مو پښتونه وتلی دی دغه موضوع یعنی ستاسو په وینا چې بشپړ مذهبي رنګ خپل کړی بالکل اخ کړه کړی دی بالکل یې اخیستې دی په ځان باندې رړولی دی اوډه رمنه ملک صاحب تاسو بیرته راګرځو خاغله ناصر په دغه خبرو کې دا څه ماته معلومه شو چې دغه خبره یوازې دلته د دوو قبیلو یا مذهبي ډلو ترمنځ نه ده خبره تر دې ور هاخوا غټه ده ځکه دوی په جنگونو کې درنه وسله استفاده کوي راکټونه دا شکی ځین نور تاسو یادونه وکړه د هوا نه یادونه وکړه چې لاغې څخه استفاده کیږي یا تر شای نور قوتونه ولاړ دي نور ډلې یا نور ادارې ولاړ دي نو نیازی صاحب ما تیر ځل خبره کول خدای یو پوینټ را زپاته سو ما دا خبره وکړه ما د خرلاسی سکم خرلاسی سکم میدانی دره دا ډیر زیات سټریټیجیک اهمیت لري او دا بل مرمه سکم خبره وکړه ملک صاحب نه دا بل کوم ژورنالیست ده دغه دا خبره وکړه چې دا د ملټری اپریشن وسی اصل د استخباراتي د ارو له حمل او مقصد هم دا غوښته چې دا ملټری اپریشن وسی ځکه دا یوازینی هغه ایجنسی ده یا ځله چې دا د ملټری اپریشن نه دی سیوی نو دا خلک دا قصدن دا پروپاګاندا کوي چې ګواتم تم ملټری اپریشن شروع کې هغه چې تنن ورته وای چې د پاراچینار سره د خرلاچیس کوم ډګر د میدان د دا مطلب دا چې دا تراسي خیر خیریت یو دوم دا کوم بوشرس کوم بوشرس کوم خان د علاقې ته دغه خبر دی موږ هم خبر یو ملک صاحب هم خبر دی چې دلته پروکسیانې راوستې وي پروکسیانې پرتې وي کیسې یې کړې وي دغه دوهمه ستونزه ده درېیمه دغه ستونزه دلته دا هم پکې شته چې دغه د سرکاري جرګې کېږي د پښتنو هغه رنګ غټې جرګې نه دي ورته سوې چې مطلب له نورو علاقو خلکو ځي یو ځل وسوه ده اوس دا تېر دوه درې میاشتې مخته چې هغه بیا دا کار وسو چې یو ځل به د جرګې خلک راپرېښول نه بیا چې راپرېښول تر هغه مخته دوی سرکاري جرګه جوړه کړه دا د کورمې د پاړه چینار ما ته سنیان هم شیګان ملګري هم دا راته وایي موږ ته خو نه ده پکار چې شیا د سنی رنګ ورکړو ولې ځکه دا مطلب د یو دښمنانو یو قوتو کار دی چې پښتانه د مذهب نامه سره جنګېږي اغه ول چې تر څو پر د پښتنو خپل غټه جرګی نه دی راغلی سرکېنوی وی نه دی تر څو زمکه نه ختم کیږي کینه خلک دغه غواړي چې خبر دی اوس کله عملګری چې خبره مېرما وکړه وای بیرک سوځي بیرک بسنګر کې وس وزوام سوق چې هغه چا سره زواله د دې بیرک ته ولی وجوهات جوړه دوم دا خبره کوي د زینبیون د فاطمیون خبره کوي چې د فاطمیون د زینبیون خبره کوي دا خلک چې دلته ردی ځای عراق ته شام ته تلو تاسو ولې د دې چیکر بیلنس زمواري خو د نیازی صاحب نه ده نه د ناصر زمواري ده نه د بنگر شه د توري زمواري ده خو ریاست زمواري چې داخله چرته روان دي بیا هغه بعد چې کوم په بارډر باندې اصله راځي د خلک چې کوم وسلې خبرې خرڅي دای خبر ده چې د ډوګر په سیمه کې چې ارزښت وسله ته غواړي وري ملاوي کې په دغه ځای کې ولې دلته دا وسله شو په تراسي د دې چې تاسو ولې نه کیږي مقصد دا شای دی چې د مذهب نامه باندې پښتانه سره وزپی سره وی ټکی سره وی وای چې بیا لاغه بعد دوی خپل ملټری اپریشن شروع کی ملټری اپریشن سره دا ګټه چې دوی کم دا پیکس کم ورته ویل کیږي پارا چینارس کم بارډر کې ایریا ده دا پیک اپ ایشیا او ساوث ایشیا ورته ویل کیږي دا ډیر غټ سټریټیجیک سیګنیفیکانس لري دا د چرالو بس بیا بخیر خیریت دی لاغه بعد به ور دو درې اپریشن نور سره وی کی هم پښتانه نور ائی ڈی پی سی پښتانه به ذلیل سی سب من دی کوندی سی سب خوان دی ګوري پښتنو قومي مشرانو څخه دغه موضوع ته محراب او منبر ته دغه موضوع تللی حل لار نه لري فکر نه کوي چې عملیات کیږي بلاخره دغه وسله چې دوی لري وسله والی ډلې دي هلته درنې وسلې لري بلاخره به یو نتیجه ونه لري فکر نه کوي نیازی صاحب چې نو وغاړي استخباراتي ادارې یو ټکم قسم لکه وسو
دا خلک خبر دي دغه ته پته ده چې چیرې وسله چلیږي چیرې نه چلیږي چیرې څه کار کېږي او چې دا تېر ورځو کې چې کوم د ارشاد حسین مړ کو چې د کلندر په نامه باندې دی ګرځېدی او ځینې بیور بریګیډر سوشل میډیا به دا خبرې کیسې کولې دا دوی ته نه وه پته چې یار دا کس څه کار کوي او چیرې ګرځي څه هغه کوي او له هغه بعد دا کوم چې د محمد ولی چې کوم د جنرل سیکرټري دی د پشاور بار د دغه کور اته کسان وویستل ولې وویستل ګوره دا هغه لامل دی دا وجوهات دي چې هر سړی بې خبر ده هر کس بې خبر ده چې څوک یې کوي ولې کوي اوس جرګې دي جرګې هغه رنګه پاورپونه کړې نه دي کوم رنګه چې د منظور پښتون تر جرګې مخته هلته تو نه پرېښو بیا نارې دعوې کیسه له هغه بعد دوی ور پرېښو بیا چې د سونیانو ایریا ته ورلی د شیګانو ایریا ته یې نه پرېښو ځکه دوی نه غواړي چې هلته پښتانه د پښتونواله په توګه سرکشینی له نورو علاقو څخه خلک راسي له فاټا څخه خلک راسي له ټولو سیمو څخه پښتانه راسي سرکشینی چې د بنګش د تورې د په نامه باندې د قبیلو په مابین کې مجلس سره حال کې نه کې د سنی او د شیعه په نامه باندې ځکه دوی د شیعه او د سنی خبره کوي څوک د فاطمیون خبره کوي څوک د زینبیون خبره کوي بایي دا یعنی یو خبره خغل رحیم د منظور پښتین خبره تاسو موریدلې موږ په خپل راپور کې مدرلوده منظور پښتین ویلې دي چې دم غختل د غسیمې ته لاړ شي خو اجازه نه دا ورکړ شو دا خو یو باس د بل دا چې وی ویل چې د پاکستان ریاست نه خپل غواړي چې د غستون زه حل کړي او نه بل چاته اجازه ورکړي چې د غستون زه حل کړي د پاکستان بله دا مسله ده نیازی صاحب چې دوی نه مطلب هغه اوس ملک صاحب باندې زه اعتراض نه کوم لیکن ملک صاحب خبر ده چې دوی څومره اختیارات لري دا بده خبر ده موږ مشر ده زه احترام ورته لرم لیکن نه ورکه اختیارات او تنګي نه رنګ واک اختیار ورکوي چې ټولنیز سطح باندې پښتانه سره غونډ سي او دا د بنګښو توریان سکم بنګښ دي د هغو مابین کې سکم ستونزې جوړې دي که د ساده خار کې ده که په بوشره کې ده که په پاړه چینار کې ده که په لور کورمه کې ده دا ټول مسلې دوی ټول سره ختم کی هغه هغه طریقه باندې نه پریږدي چې کومې الکی هغه خلک هم نه ور پریږدي او خپل باندې ارنګ قدم نه اخلي ګام نه اخلي چې دا مسله ال سي ځکه دوی ته پته ده ته موږ مطلب دا شی ال کو موږ د ملټری اپریشن لپاره لار نه جوړیږي نو ټول مقصد هغه دی پوزي د عملیات کولو لپاره لار جوړی چې دوی لار جوړی کی خیر خیریت وي دا به دا غرو تم ځانونه ورسی لاغه بعد به ډګر تم ځان ورسی بیا به خیر خیریت په دې ریاست تاوان درې ریاست ته پکار دی چې داسې ګام نه واخلي د پوځي عملیات خو بالکل امکان نشته نه خلک خوښوي دا خو پښتنو ته اجازه ورکړه منظور وویل چې موږ ته مطلب دا نه ده ګرانه موږ به د پښتونوالي په توګه دا خلک کینولی هم سو نه به د شیعه رنګ ورکو نه به د سنی رنګ ورکو نه به د زینبیون رنګ وي نه به د سپاه صحابه رنګ وي نه به د اهل سنت و جماعت رنګ وي نه به د فاطمیون رنګ وي بلکې د پښتنو په توګه سر کینو دا مسله به موږ په تعدي انشاءالله سر ختم کوو او موږ ته مطلب صرف د هغه خلک موږ ته لږ مرسته وکړي کې موږ به ورځو هغه چې منظور ده ورسي هغه هلته پوځیان خپل نه پرېږدي بیا په سنیانو کې خلکو ته ووایي چې تاسې مه پرېږدئ بیا که شیعګانو له خاصه پروپوګنډه پسې شروع کړي ځکه خلک یې خپل ساتلي دي نو د هغو یو چند خلکو دپاره که مطلب دا څوک دا خبره کوي چې یار عملیات دي وسي یا وسله درته راځي ریاست ته دې په سترګو ویني چې وسله له کوم ځای راځي خلک له کوم ځای راځي ډېره مننه ښاغلی ناصر بیرته تاسو هم راګرځو ښاغلی محمد سلیم ولې د پاکستان پوځي ادارې نه غواړي چې دغه نښته پای ته ورسوي مخکې یادونه وشوه چې درنې وسلې لري درنې وسلې دوی له کومه کړې فکر نه کوي چې د پاکستان استخباراتي ادارې د پاکستان پوځي ادارې په دې هر څه پوهیږي کله چې پوهیږي بیا ولې مخنیوی نه کوي بالکل نیازی صاحب پاکستان په دې باندې د فوزی ادارې دي او کا د استخباراتي ادارې دي په دې باندې لګیا دي په دې باندې لګیا دي لکه د مو ملګری د یو خبره وکړه سر ډوګر ډوګر خو تقریبا نن 15 شل کا شپړس کال مخکې هغه ختم شوی دی سنټر کورم او د دلتا په کورمه کته په جغرافیا له سره وګوري هغه په درو ضلعو باندې تحصیل باندې هغه وشوشوی دی اپر کورم لوور کورم او سنټر کورم دی کې په لوور او سنټر کورم کې اپریشن شوی دی او د ډوګر علاقہ هم په سنټر کورم کې راځي دی کې بالکل زتو تا د ملګری په علم کې بنوي چې اغا حکومت بازار او اغا ډیر په خو او اغا د روس د شوروي انقلاب دور کې وو اغا نو ورسته د غشي ختم شوی دی بل نیازی صاحب بالکل په نن سحر هم په اتباجي باندې د ترخګری یو بریټ کې
د پاکستان یو عسكر شهید کړي شوی دی چې بکیدا پاکستان لګیا دی د ترخګرو په خلاف اپریشن کوي عملیات کوي او زمونږ خغل محمد سلیم خو منظور پختین وایي چې د پاکستان ریاست نخپل غوړ چې د غستون زه حل کړي او نه بل چاته اجازه ورکوي د پاکستان پوزي ادارو یا د نوري ادارو هدف صد کیدای شل د کار څخه نه نیازی صاحب د منظور پختون مو منو چې هغه د پښتنو د یو لیډر دی او پیوړی لیډر دی خو زه په دې خبره کې دې سره اختلاف ځکه لرم څو پاکستان غوړي ویلی روزانه اکثر به تاسو په هغه په خبرونو کې په صفاتو کې ګورو چې روزانه د پاکستان عسكر شهیدان کیږي حقیقي اصل کې بدقسمتۍ وجه دا غدې چې لکه اصل یې غټه خبره ده ملک صاحب د زما خبرو باندې پوي دي مری معاهده شوی و اصل کې د هغه معاهدو باندې عمل نه کیږي عمل څخه په یو شی باندې نه کیږي نو الته کې ټولو نه غټه مسله دا ده چې د مونږه مشران په دې دوپاره ډیر کوششونه کوي پوزي مشرانو سره په ټول په مشترکه باندې خو څه یو پرې کله د جرګې فیصله نه مني هغه بار بار وایلیشن کوي نو بیا به تب څنګه چې کله یو سړی وایي چې زه نه منم دغه جرګه زه نه منم نو بس نه مني نو دا خو یو قسم ته بدمشي به ورته وایي هغه شوا غټه خبره د دې څو پرې یان اصلن پښتون خغله محمد سلیم دلته شکل نه ختی کیږي ل درنو وسلو څخه استفاده کیږي غټه سلاګان دوی استفاده کوي په یو بل باندې دغه سلاګان لکومه کړی د پاکستان فوزی ادارې استخباراتي ادارې نه په هیدل په دې هر څه چې د لکومه ځای کیږي بالکل تا ډیر ښه سوال وکړو د شیت زته راتلم اصل کې چې کله د شوروي انقلاب ختم شول نو خلکو ډیر په غټه سطح باندې افغانستان نه ویلې چې د پکورمي کته وګوره درې سوه شپږس کیلومتر بارډر په کورما افغانستان سره لري د خوست نه ونې سه تر داسې پکتیا او تر ننګرهار پورې د سپینغر توربورا پورې نو توربورا به زه تاسو ته اوس هغه وکړو نو توربورا خو تا ته هم معلومه دی نو دغه اصلي هغه وخت سره خلکو رړولي په دغه کورمي کې په خوندي ځایونو کې یخي او مختلف دور کې د شیعه سنی جنگونو کې د ذاتی دښمنانو کې د استعماليږي اوس هم پاکستان عسکري ادارې د نور د غلګیا دی په دې باندې مختلف وختونو کې اپریشن کیږي خو بار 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 مختلف څه داسې وجوهات دي څه هغه واجنه د کله د حکومت عملیات دي د غلګ سشي خو اوس هم په نن ورځې هم د پاکستان عسکر حکومت د مو ورته اف سی ورته یو دې یو کا شهید شو هغه په عملیاتو کې شهید شو نو لګیا دی بدقسمتی د مونږ د پښتنو دواړه دغه دې سمونګ د بل په اشاره باندې جنگیګو کا اغا د لر پختون دی کا اغا د بر پختون دی مو ډیر زر خرسیګو نو غټه خبره دی بیا دلته کې شعر او شی مذهبي شي دا مذهبي رنگ خلق ویر گئی مذهبي کې شیا سنی نو زه به دا وګڼم چې مو بد قسمت خلق یو سمو په کورما خو یو ډیر تقریبا په 2000 په 2000 کال کې یا اغه مخ کې په کورما واحد دی وای ایجنسی وا په و ضلع ایجنسو کې صدا ډیر تعلیم یافته خلک وو او ډیر پر امن وا کایو د غیر علاقې خلک بروغلو دلته بغرزیدو څه چاول صدا ملما دی نو ټولو خلک واغه ته ریسپیکټ ویر کولو هغه ته به عزت ویر کولو خود بد مرغه دسی حالات جوړ شو دسی واقعیات دسی عناصر روغلو مو کې څه هغه دالته دومره بدی مو کې دغه دښمنی مو کې دومره سیوا کا څنګه مذهبي رنگ ورکو او مذهبي رنگ کې هغه کې د صحابه او شان کې ګستاخیونی وشو نو څه چوک ځان ته مسلمان وای نو هغه خو مخه دی ریاکشن کې ایکشن ټو ریاکشن نو خبره دا غره څه څه ایکشن کېږي هغه ریاکشن وی لکه ټول نه غټه کوم واقعیا به مو ته تخیید نو دا ډیر مننه خغله محمد سلیم تاسو بیر تر اخر زو خغله ناصر تاسو سوال غختل مهرباني کلندو کې وای په 2000 وکي د ملګری دی د معلوماتو لپاره په 2000 وکي چې دا جام شو وسو سلور کال ډیر زیات جام وسو ما درته په دې کې تر 2200 کسان زیات مرسول د پاکستان نمبر یو اخبار د ډان اخبار ورته وايي په دې کې آرټیکل رااله په 2000 وکي چې د پاکستان د ریاستي افسر پولیټیکل ایجنټ د کورمی ایجنسی
کوری سنیانو ته پیسې ورکړي ورکړي وي چې دوی د شیګانو خلاف باندې وجنګیږي. د دې ریپورت باقاعده رالی او د هغه پولیټیکل ایجنټ نوم په اخبار کې رالی چې د ریاست له طرفه زه دغه کس چې ده هغه دا په دغو شیانو کې انوالو ده، بیا هغه کس له دې ځایه ترانسفر شو او هغه کس بار ځای ژغېدلی چې ما 20 کروڑ ما 30 کروڑ ورکړي طالبانو ته سنیانو ته چې دوی د شیعهګانو خلاف وجنګېږي. په دې 4 کلنه جنګ کې تقریبا 2200 کسان مړه شول. نیازي صاحب دا معمولي خبره نه، یو ګوره که دی یو دا وایي چې پلانی شهید شو په کې او چې هغه شهید کېږي دلته پښتانه د ورځې شل دېرش څلوېښت څلوېښت شهیدان کېږي، دا ناکامي د چا ده؟ اجازه راکړئ ملک صاحب ته به وخت ورکړم، تاسو بیا بېرته راګرځم. ملک صاحب، تاسو په سیمه کې یاست، تاسو زیات معلومات لرئ. د پاکستان حکومت رښتیا هم اراده لري چې دغه د پښتنو ترمنځ رامنځته شوې ستونزه حل کړي؟ بالکل جی، هغه څوره پورې زما ته اطلاعات دي. ماته څوره د مخکې جی او سی صاحب کوهاټ کې میټینګ شوې ده جی، هغه دې په متعلق ډېر سنجیده ګامونه پورته کولې. پوره خارګوړو هغه ته ویلي دي، فرقو ادوړو قبیلو ادوړو سیمو خلکو ته، د کوم شی او سنی مشترکه جرګې ممبران هغوی ته سفال فرض کې ویلي دي، تیره تاسو د خپل حکومت طریقه کار دی بدل کوي ما مجبوروي. نو دا خبرې هغوی سختۍ سا کوي، نرمۍ سا کوي، پویه والا کوي چې یاره متی تو حکومت کوم چارواکي دي هغه مجبوروي ما. نو خو دا اوس حکومت ته خپل کوشش کې اختا دی، خو حکومت ته لږ څه چیلنجز شته دي. حکومت کومې ستونزې لري؟ تاسو د چیلنج عراق ته باقاعده هغه نه ټرین راغلي دي او هلته کومه رې متی څه په تنظیمونو په بینر لاندې هغوی ته کوم ټریننګ حاصل کړی دی. د اوسات مو وښ شو ډېرې ته پېښې را شروع شولې. نو دا تیر شوي د 4 کالو نه خو دا مختدي د جنګونو نویت او د جنګونو شکل بدل شوی دی. خو زه به دا وایم چې تاسو خفه کېږئ مه، زه به لږ غونډې کې مو ملي غونډې کې وروسته ته لاړ شم. دا جنګونه چې کوم دي دا 1938 نه شروع دي، د لکنو کې یو شیعه سنی جنګ و. نو اخکې د پارچینار د سیمې خلکو کومه لري هلته شوي و روان شو لکنو ته، دغه مالته جنگ کې ساخر. نو اغنه کومه ده د لکنو جنگ نه بعد کومه ده دلته کومه ده به خلکو ودرول خلکو مقامی خلکو سدي سره جندړي سره ته تاسو مخ کې ماچوي. دا حالات په کورمه ایجنسی باندې خرابيږي وي نو منله. نو دغه د کې را پیخه شروع شولا 1938 کومه ده فرقواری جنگ شروع شولو. خو زه به دا وایم لکه د کی څو خفقيږي ما، ته اصلي په کورمه ایجنسی باندې په ځل کورم باندې کوم اثرات پریوتل دغه د انقلاب ایران نه بعد. راځي راځي یو ملک صاحب باخن سره کوي اجازه لکه یو اصلي موضوع ته کړئ شو. دغه د انقلاب ایران نه بعد کوم راځي ملک صاحب باخن سره واړم یو موضوع دلته مطرح کوم که زما आवाज اوري. دغه دوه ډلو ته وصله سوق ورکي، دوی وصله کومه کوي؟ دغه درنا وصله کوم ځای دوی تر لاسه کوي؟ وصله وصلي خبره جی ډیر اسونه دي چې جدل ته کله افغان وار شروع شولو، د افغانستان کې کوم جنگ شروع شول نو جی ته کله جنگ ختم شو دغه جینه د ارس ټول شول تنظیمونه. نو د هغه د کوم ور لارډ جو هغه کوم ډیرو خلکو هغه دی هغه اصله په مقامی خلکو باندې خرچ کړه، په مقامی تنظیمونو یې خرچ کړل. هغه اصله هغه کوم غټ غټ هتیار دی، کاغه کې عوام دی، کاغه کې لنچر دی، کاغه کې دوشکا دی، کاغه کې څه قسم غټه اصله دی هغه په مقامی خلکو خرچ کړل. هغوی خلکو دلته پرېږده وله هغه دوره په ارزانې بیې خرڅه کړي دی، هغه څه حد نشته دی. هغه نه علاوه څوک مرې اوس ه د خلک په خپلو پیسو باندې په خپلو چندو باندې دغه اصلحې د ار جینه کوي، خو استه دسته نه یې راوړي او په دغه سیمې کې استعمالېږي. مخکې ښاغلي ناصر یادونه وکړه چې سنی ډلې ته د خپل د پاکستان پوځ وسلې ورکوي، بیا حل کیا دل دا غیته سوق وسلی ورک دا خبره جی 100% غلطه ده. 24 یا پتی چرواکی دا یو تاسو به درځو خغله سلی مهرباني مالک دې الزام کې دای شي خدا جی هیڅ کې سم نه حقیقت لري نه ثبوت لري جی. ډیر مننه مالک، حقیقت څه نو ثبوت شته دي؟ چا سره کچا څه ثبوت دي؟ څرګند دي چې سکیورټی فورس چې ته کل تو شویر کړي وي مخې دې رکل تو سارو کی ټوپک هارو کی موزه جی عوام او د پاکستان او هغه غونډې مخه سخت تنگ شوی او بشری حالات جی وکړه تقریبا جی څوره وخت نه غمه سور لري
څوک سره هیلپ کوي چې هغه یو زخمی جی کومې طریقې سمړ کیږي تور بچی ور کې مړ شو تور خځې مړې شوې هغه بچی جی لوور ډیسټریکټ سره شتلې تعلیم پورا راشن نه چیو ته جی هغه جی مشهور دي تقریبا څو کال نه مشهور دي او جی دغه جی نه هر مشه غوي بونې ټیکونه کیږي بچی مړ کیږي خځې مړ کیږي ځوانان مړ کیږي سکیورټی فورسز خو سره پوری جی هغه سره هیلپ نه وکړ وړه مننه ملک صاحب خغله نصر ایتا سو جواب نه اخلو وی چی حکومت لہی چا سره د پاکستان پاوز لہی چا سره مرسته نه کړي مورا ما دا خبره تاسې ملک صاحب هم نا ورېدل کتاسې سامنے دا کړي ما درتول مال پډان نیوز کې دا آرټیکل را لای شي مترکه پولیټیکل ایجنټ دا ایک سیاسي ختم شوی نو پاټا سی په خیبر پختونخوا نه وګټه کړي د تاول پولیټیکل ایجنټ کې نستل دا یو پولیټیکل ایجنټ باندې الزام را لای پډان اخبار کې دا ویل کر سو چې پلانټ پولیټیکل ایجنټ دومره پیسې پلانې خلکو ته ورکړي د شیګانو خلاف دا پډان اخبار کې راغلی دا زې الزام نه لګو ما دا پولیټیکل ایجنټ دا کار کوي دا پولیټیکل ایجنټ ته دومره پیسې چا ورکړي هغه خدای خبر تاسو خبره سره خبره شه یو دومره دا خبره ده چې د پرمی یا د پانه چنار د ستونزې حل بل لار نهسته علي د پښتونوالي ده د کې د شی یو د سونی رنگ ورکې په دې توګه باندې بالکل دا مسله نه ختم کیږي د پښتونوالي په توګه به خلک سر کښینی او سر د پانه چنار د پرمی خلک نه بلکې هغه بل خیبر هم خلک ورزي هغه بل وزیرستان هم خلک ورزي هغه بل باجوړ هم ورزي هغه له ناصر په دغه وروسته کې د پښتنو ستره قامي جرګه هم وشوه حالتا هم دغه موضوع ته یادونه وشو چون تاسو خپل په دغه جرګه کې وای د سی په دغه جنجال باندې یادل چې کوم فرقې نه ختی دي په دې اکلم بحث وشو کوم پلانونه شته ورته د حل لپاره د پښتنو په منځ کې البته د پښتنو لخوا دا خوندګور شایست خبر دی جرګې دا وای چې یو ځل اله تشیر علی په سټیج ودرې دی هغه ور چې موږ د سنیانو مابین کې یو مثلا نشته دریم قوت دا کار کوي دا دریم قوت څوک دا ملک صاحب او دا ملګری مېلمه په خبرې بیا هغه باندې سنی او ملا رالی هغه ودرې دی په سټیج باندې د سټیج دا ول چې موږ د سنیانو د شیګانو په مابین کې ستونزه نشته بلکې دریم قوت لګیا د چې موږ مابین کې خراب کینو ته منظور مهرباني وکړه ته په جرګه باندې راسه پښتانه د سره کې د موږ مابین کې دا مسله را ختم ک چې ترالې دا مسله به خامخا ختم کیږي پښتانه دی راسه د پښتونوالي په توګه دا مسله ختم کوو خبرم یاد شوا چې دا موضوع د پښتنو له جرګې وتلې دا ممبر او د محراب سره نه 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 دا غلطه خبر ده بالکل غلطه خبر ده د کلیوالو په جرګو باندې دا مسله نه حل کیږي چې 3000 کسان مړي الته بیا د کورن مشران دونه نس کول چې 3000 کسان مرکه وي دا په پښتانه ټوله ورځي پښتانه بیوري سر کې نه وي وري باغ سر کې د پښتو مجلس پر سر کې ختم کیږي دا مجلس ریاست ته ولاړ یا مطلب دا د ملټری اپریشنز ته ولاړ یا دا مجلس نورو کې څو ته ولاړ مزبی او شیشه او سونی رنگ ته ولاړ کته نن دا مسله نه حل کیږي نن په 15000 کسان رسیدي تر اوسه پوری سبب الله سره ته دا کسان رسیدي دا کته نن د پښتنو د جرګې په توګه دا مسله ختم کیږي بلې یو لار نشته او جرګه به غټه کې داسې نه چې مطلب دی لوور او دی اپر او دی سنټرل کورم خلک راځي سره کیږي دا کته نس کې د لاغه نه د 2000 کسان ما د مړو ملکه کولای شي جرګه به هغه کیږي چې ټول پښتانه به ورته راځي کله پاټای له محمد او جل باجوړو زنه وي یعنی نن دغه اراده شته د پښتنو د نور قومونو یا د نور سیمو مشرانو د غیراده شته چې راځه دلته پښتانه په خپل منځونو کې سره خیل شوې دي تاسو ورته حل لار پیدا کړئ د منظور دی جرګې اول اعلامیه اعلان دا و چې دوه مدرمه چې تر ټولو د زیات زور په ورکو چې اول ځل موږ به د کور به مسله ختم کوو پښتانه په دلته لار ډلې زه اتیا کسیز کمیټې د دا به ار لیلا کې ز 2233 مشران راولي موږ ټول زو کور می ته بزو د پښتنو د بنګ شو د توریانو د منګلان وشت مقبول سی کوم مسله دا موږ ټول ختم کوو او ری موږ ورته جرګه کیږو موږ په چینو موږ په لمن ورته نشو موږ په خاص ورته کوو بل لارې نشته موږ به داخله ټول اوري ورزو نو دا باندې سپیشل فوکس یو کړی د سره سره کنور شتونځي باغو باندې مطلب د پښتنو ما باندې کوم قبایلی دشمنان دي هغه به ختم کوو اول لواره به موږ زو کور می ته په کور می کې پښتنو ته چینو دا مسله په پښتنوالي توګه ختم کو نه کې دخته به شي یا د سنی رنگ هیڅ کم نه ورکي یو کې ورکي هغه د پښتنو دشمنان وړه مننه خاغله ناصر خاغله محمد سلیم وای چې پښتانه راپورته شو هم شیا هم سنی ول چې موږ خپل کې ورونه یو دی وی ژبه خلک یو ستونزه نه لرو دلته دریم لاس ده یا دریم کس ده چې د دوارو ترمنز
دغه جګړې ته لمن وهي. تاسو هم په دې باور یاست چې منځ کې یو بل څوک دا یو بل اداره د یو بله ډله ده؟ بالکل نصیر بھائی څه خبرې داسې وکړلې څه هغه سره به ځناو سره مو اتفاق شته خو ځناو سره مو نشته دی. دې څه کوم کس ذکر کوي هغه په پښتنو جرګې کې ولاړ وو هلته یې تقریر کول. هغه په خپله د یو د دهشتګر د ترخګر تنظیم یو سربراه دی. هغه سربراه دی هغه هلته کې په سټیج ودرېږي او دلته کې دا خپلو کسانو ته یایي او بې ګناه خلک د غزګړي نه راځي په هلته کې هغه شهیدان کېږي په هغو باندې برید کېږي نو هغو ته هلته کې دا په سټیج باندې نارې وایي دی امن او دغه ځای کې د دي کسان لګیا وي هلته کې خلک مړوي ماشومان مړوي. نصیر صاحب د څو خبرو ته نصیر صاحب زه هغه کوم توجه را ګرځوم. نصیر صاحب بار بار یې بشاره د بارہ کورمه محسوره دی په بارہ کورمه کې بیلا پرچنار نه دی محسور هغه بیلا هغه ځای کې هغه نه دی هغه سره تری منگل دی په بل طرف ته د اهل سنت یو علاقہ دی چې ډیره وړوکه کمزور غند کې کله دی هغه ته سپینه شګایي ور سره اندسي د خپل غزګړې دی ډیره د سی علاقې خغله محمد سلیم مشخص کا جواب ترې شي درمګړم شته منځ کې د دوی یو څوک شته چې د دواړو قومونو یا د دواړو البته قبیلو ترمنځ شخړو ته لمنه وهي. دا دی په خبره باندې زه اتفاق نه کوم بیا چې د دومره د ملک صاحب اتولا صاحب چې د پخپل ډیرو جرګو کې نوسته چې بیا د دریم کس چې دوه خبر کوي چې دریم کس ته چې بیا د دریم کس د خلکو کې د جرګي ویلې کوي دا به د نصیر صاحب خبرې سره زه په دې خبره باندې اتفاق نه کوم. دا دا مشکل چې دا ستاسو په باور د پښتنو خپل منځي مشکل لخپلو کې ستونزې ده نو بالکل بالکل دیدو په اړه ما مجلس نه وګور دا د کورمې د شیان راغلي او سنیش تاسو نمونه ورکړي دا دوړ په سټیج و درې درچ مشکل درې قوت لګیا دا ری ناصر لخپل مخه خبره نه مننه خغل ناصر تاسو کله وخت به حتما وخت درکو کله وخت پاتې شو مهرباني خغل سلیم جی مننه نو ملک صاحب راځي که په حلارو باندې تم شو حلارې سدي د یو قومي مشر په حیث باندې سبا دوی شي چې بل اخره د پښتنو په منځ کې چې دغه ستونزه ده او کلونه کلونه وخی نیولې ده چې بل اخره دغه ستونزه او دغه شخړه چې را منځ کې یې بل اخره یو حلار پیدا کړی په حلارو کې وکه گیږي. یره جی ته وبداوم کنه نوري خبرې خبر کیږي هو دې ټول لغټ پس حل دغه ری جی کوم زکشم ته سکیورټي فورسز کومره د ټولي علاقې اپریشن وکي نو کومي اصلاحيري جي خلکو سره غا ټولي کی او دین علاوه بل حل نشته جي د کوم ممبر او محراب نه کوم وایلیشن کیږي غا بند کړل شي د مری موهیده بونې جي مکمل امر درآمد وشي د آر یو سړی ته خپل خپل حق ورسي کی کوم خال ته خپل کورونا به کور شوي دي خپل کوروته راولي د چا سره څوره پوری امداد کیږي په کار د حکومت خپل خپل خلکو ته خپل خپل شای ورسي او غنی له واڅ کوم لري ته کوم جی کی ته د سوشل میډیا په واجینا چې چا صاحب کرامو ته جړی کیږي اهل بیت ته جړی کیږي هغه جی آسان حل دی آسان حل جی دارې ته جرګه جوړه کا د کوم سړای ته غي راک کی نو سه ایران کی نو سه سعودي کی نو سه استرالیا کی نو سه تاګه کنزل کوي بس هغه په کور می کی ته کوم دي کې کور دې کور ته چې مسمار کړه پختو رویات سره وین کاس به ویلی شه نکی وین کاس به عيد کې سم خبر کې ایمو کور می کی غټه خبره جوړه غره ته کوم دهشتګرد دي کوم شر پسند دي غره په سدلې دي او کوم خاو من پسند خالق دي هغه مکمل جی انډرګراوند شوی دي خاموش دي. ډیر زیات مننه مالک صاحب الله تاسو درې واړو قدرمنو مېلمنو څخه ډیر زیات مننه وخت مو پاتره شدل ډیر مننه مالک صاحب الله تاسو دواړو نورو مېلمنو هم ډیر مننه درنو لیدونکو او اوریدونکو الله تاسو مننه چې تر دې تمه مل من سره ملتیا وکړه هم دې سره خبرونه هم پاتره سیږي تر بیا خبره.